چنگیز انگریز فوز و نصر خوڑل دی دلتا نڑی والو قدرت و نصر خوڑل دی دلتا زور وارو نظام و نصر خوڑل دی دلتا نڑی والو قدرت و نصر خوڑل دی دلتا نڑی والو. شاعر کئی وی خواته د اشغال پر وړاندې د سنگر د ګرم ساتلو لپاره وای چې مورجانې تور ټوپک می راکه چې سنگر ته ځمه د جنگ ډګر ته ځمه. کوم اعلانونه کېږي که وړې پروژې دي که غټې دي د کار کولو دپاره ته به ګمان کوي چې دا خلک تازه وطن ته راغلي دي چې اوس د بطنه ټول د باندې وه همداسې کارونه شروع دي او انشاءالله امید شته چې په دې لنډ وخت به زموږ تاسې وطن په پښو باندې درېږي. علامې هم دغه دي چې ورځ په ورځ الحمدلله اقتصاد هم پر مخ روان دي کارونه هم کول کېږي او د خلکو دپاره هم فرصتونه د کارو پیدا کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل ستا دا استثنا نه ده الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا. چې د شیطان طاغوت او ظلمونو پر وړاندې نه ماتېدونکی سنګر او د ستایلو وړ ځای و. له دې کمرغه چې ستایل کېږي او ارزښت ورکول کېږي دا په حقیقت کې له یوې خوا ژبې ته ارزښت دی چې د دغه ترنم په څپو کې ژوندی ساتل شوی او پالل شوی او په غیر مستقیم ډول کار ورته شوی او له بلې خوا د هغه فکر روزنه ده چې افغانستان او په ټوله کې اسلامي امت په هر محال کې ورته ضرورت لري. بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز سلام بر شما، امید است که خوب و صحتمند و سرحال هر جایی که هستین همیش خوش و آرام و صحتمند باشیم. بازم خوشبختانه که من احمد نوید ظاهری با سایر همکارا در خدمت شما بیننده های عزیز قرار داریم. قسمی که شما تصاویر تماشا کردین، ما هم امروز در یک سیمینار علمی و فرهنگی اشتراک کردیم که در این سیمینار وزارت اطلاعات، مسئولین وزارت اطلاعات و فرهنگ امارت اسلامی افغانستان به مناسبت گرامی داشت از اهل ترانه و همچنان شاعرای معروف کشور اینجا سیمینار را برگزار کرده و به این مناسبت ما هم در این سیمینار اشتراک کردیم و از شما هم دعوت میکنیم برین جریان برگزاری این سیمینار علمی و فرهنگی را که اینجا در کابل برگزار شده تماشا بکنین و ببینین که سخنرانانی که در این محفل اشتراک کردن در مورد اهمیت و جایگاه ترانه و شعر در کشور چی میگن. شما همین جریان برگزاری این برنامه و این سیمینار را تماشا بکنین، بازم با من باشین. شاعر که وی خواته د اشغال پر وړاندې د سنگر د ګرم ساتلو لپاره وای چې مورجانې تور ټوپک می راکه چې سنگر ته ځمه د جنگ ډګر ته ځمه نه حسارېږم. نو د بلې خوا پر خپلو مسؤلینو د سمون او اصلاح غږ کوي او وایي چې خدایه ته مو ساته له شرمونو نه، خدای ته مو ساته له شرمونو نه، اوس خو مو د غاړې امانت سلو، دومره به له موږ څخه پوښتنه وي څو چې مو په خلکو کې قدرت سلو. او بیا وایي چې از مدارس سوی سنگر شاد و خندان آمدم، از مدارس سوی سنگر شاد و خندان آمدم، طبق دستوری خدا و حکم قرآن آمدم. هر کل راسی ستاسو قدم زمج لیمه. شاعر او ترانه ویونکی یوازی دروانی جگڑی اتل نه، بلکی پا گرم سنگر کی هم خورالو یوند لری. د بیلګې په ډول به هغه څو ملغلرې یادې کړم چې له دغه تاره شلېدلې او د شهادت
لوړ مقام یې خپل کړی دی. شهید نور الله درویش، شهید عبدالباقی آغا، شهید دلاور حیران، شهید عطا الرحمن شاکر، شهید سمیع الله شاهد، شهید غلام رسول عزیر، شهید صادق مل، شهید غیرت شرنوال، شهید ضیاء الرحمن مهاجر، شهید رحمت الله حیدری، شهید سمیع الله ایوبی، شهید عبدالصبور خالد، شهید حبیبی وردگ، شهید انعام الله انعام، شهید ریحان، شهید نواب علی رشاد، شهید وکیل احمد، شهید مستسعد، شهید احسان الله نصرت، شهید سید اکبر صدیقی، شهید محمد اعظم نصرت یار، شهید سید ولی سنگری، شهید فدائی صابر، شهید نوبهار مظهری، شهید مفتی گل احمد احرار، شهید نثار احمد احرار، شهید نثار احمد فدائی، شهید سمیع الله، شهید حامد استاد فدائی، شهید نور الحق فاتح، شهید احمد عبرت، شهید سردار ولی مسجون، شهید نثار احمد بدری، شهید اغاجان الفت، شهید وطن مل، او شهید عبد الملک وفا. دلتا زورورو نظامونو سر خوړلی دی، دلتا نړیوالو قدرتونو سر خوړلی دی، دلتا نړیوالو قدرتونو سر خوړلی دی، دلتا زورورو نظامونو سر خوړلی دی، دلتا نړیوالو قدرتونو سر خوړلی دی، دلتا نړیوالو قدرتونو سر خوړلی دی. ورونو، دغه نظام چې دا له ابتدا نه تر اوسه چې چلېدلی ده، دا د اشخاصو، د ځینو محدودو خلکو، د ځینو محدودو مسؤلینو پشتون و نشتون باندې ګوره دا نظام نه ده چلېدلی او نه چلېږي. د هغوی قربانۍ خو ډېرې عالي دي، د هر ملګري، د هر شهید، د هر مسؤول، د دو ټولو دومره عالي دي چې د قدر نه کېږي. خو بیا هم د امارت پالیسی او تګلاره همدغه له ابتدا نه او تر اوسه پورې همدغه وه او ده، چې موږ او تاسې باید د دغه نظام د وحدت او د ټول ولس ته په یوه سترګه د کتلو، هر قشر ته په درناوي باندې د باید زموږ شعر، د موږ ترانه، دا باید استواري. یوازې یو نسبت باید موږ ورنه کړو چې دا نظام چا وګاټه، د پلانکي وګاټه، د پلانکي وګاټه. مثال په توګه یو مثال وایم، ملا وزیر، طالب وزیر، ملا رهبر، ملا پلانکی مسؤول، ملا ګوره، دغه شعر که هر چا لیکلی دا صحیح ده، د ده خپله یوه جذبه ده، خو د موږ او تاسې ولس له موږ او تاسې سره شریک ده په دې نظام کې. دغه افتخارات و دغه خبرې باید ټولې وقشر ته موږ نه و، دا د امارت پالیسي نه ده. ګوره، نو موږ او تاسې باید دغه شي ته سنګین باید متوجه اوسو. هغه شعر، هغه ترانه چې هغه پیغام ولري، هغه د وحدت او د هماهنګۍ او انسجام رنګ ولري، هغه باید موږ او تاسې ووایو. او بله خبره دا ده چې موږ او تاسې شاعر باید هغه طرزونو، هغه نظمونو، هغه لهجو نه جدا هغه وکړي، جلوګیر وکړي، چې هغه موږ او تاسې دغه سبک هم حل معلوم ده. جناب درویش صاحب دلته ناست ده، نور ملګري ناست دي، هغه سبک د موږ د ترانو، د موږ د شعرو، هغه باید معلوم وي، هغه باید توپیر ولري، هغه باید په هغو آهنګونو، په هغو لبو لهجو باندې بنا نه وي چې څوک یې اوري یا وایي چې اوهو دا خو هغه پلانکۍ چا چې ویلی ده، سندرغاړي ویلی ده، هغه پورې سره ربط لري. دا بیا دغه شاعر، دغه ترانه ویونکي هغه حیثیت خدای نخواسته یو څه کمیږي، دغه من کېږي. نو موږ او تاسې باید خپل درانه طرزونه، خپل درانه شعرونه چې هغه له پیغام او له ښه آهنګو او له ښه درنښت څخه برخمنې، باید هغه باید ټولنې ته وړاندې. او بل اوس خو لله الحمد موږ او تاسې ته نظام په لاس راغلی ده. اوس موږ او تاسې باید د خپلو هغو شهیدانو کورنیو، هغه کړېدلو ولس، د هغو په زخمونو باندې کوشش کو، مرهمونه کېږدو.
یعنی دا خو صحیح ده چې کله کله به سړی یادوري کوي خو ډېر کوشش باید وکړو چې خپلو دغو کورنیو ته د ورثو ته د تسلیت پیغام به ولرو د مرحمت باید ولرو یعنی په لوی لاس باندې دا ولس بیا دې ته هغه ونه کړو چې اوس هم یعنی ویر روان ده او ساندې روانې دي مشکلات دي دا دي او هغه دي نه زیاتره ملګري داسې وي داسې یو شعر وایي په یو مجلس کې چې هغه به ډېر د لسو کلو په مخکې په محتوا باندې لیکل شوي خو هغه یې اوس وایي نو دا د ناست ملګري یا مثلا څوک چې اوري هغه وایي چې لږ څه مشکلات شته وله نه لله الحمد امن ده ثبات ده هرې برخې ته که د شهدا او کورنۍ دي که د زخمیان دي که د معلولین دي که بل هرې ته ښه توجه کېږي متوجه دي نو کوشش باید موږ وکړو دا اوس وسي په خپلو شعرونو په مشاعرو په ترنومو په دا نورو برخو کې د ولس د تشویق او د کورنۍ سیاسي تمدیده دي یوت یو څه خوشحالي موږ تاسې وروبښو نو الله تعالی معزز لره دغه یو څو خبرې ګډو ماتې ما وکړلې هیله داسې ازوګرسوي نه واسطه موږ هم په خدمت کې یو لومړۍ خبره د شعر او ترنم او ترانې په اړه خو دا ده چې دا د اسلامي فن یا د اسلامي هنر یو جمالیاتي اړخ دی په دې کې د اسلامي ادب جمال ډېر څرګندېږي د اسلامي فکر جمال پکې ډېر څرګندېږي ځکه دا هره خبره چې کېږي په شعر کېږي او شعر په خپله ښایست دی او جمال دی او بیا چې ورسره ترنم ملګری شي نو دا ښایست لا نور هم ډېرېږي ګویا کې یوه خبره په یو ځانګړي جمال باندې کول دا یو خاص اهمیت لري په همدې خاطر هغه ملګري چې جمالیاتي ذوق لري او په دې برخه کې مطالعه ډېره ده د دې فن سره دې داسې یو تعامل وکړي چې نه د شعر جمال خراب شي او نه د ترنم جمال خراب شي که د شعر او ترنم جمال خرابیږي د دې مؤثریت کمیږي بنا هغه کوم رسالت ته چې ملګرو اوږه ورکړې ده دا رسالت بیا په هغه شکل نشي ادا کېدلی دا خو هغه لومړنی بحث دی او ملګري به په خپل خپل ذوق دې مسایلو ته رسیدګي کوي مطالعه غواړي او د دې برخې د کتابونو سره تړاو ساتل غواړي له دې ورهاخوا شعر او ترانه دا یو ډېر مهم عمل دی چې د موږ او تاسې په دغې دوو تاریخي مقاطعو کې د موږ ورونو اوږه ورکړې ده د روسانو پر ضد تقریبا په دغه وخت کې زموږ د ترانې د حماسي ترانې اساس ایښودل کېږي په هغه لحاظ نه وایم په شعري لحاظ په ترنمي لحاظ یې وایم شاید د دې نه مخکې هم حماسي شعرونه ویل شوي او زموږ او تاسې د پښتو لومړنی شعر هم حماسي شعر ګڼل کېږي چې د امیر کروړ شعر دی او هغه حماسي شعر دی خو د ترنم برخه چې په دغې اوسنۍ بڼه چې موږ ته راپاتې ده او د دښمن په مقابله کې موږ وکاروله او د خپل ثقافت د غني کولو په خاطر موږ دغه ترانه استفاده کړه دا نو د تیر جهاد د روسانو پر ضد چې کوم جهاد و په هغه وخت کې شاید قدرمند درویش صاحب به د دې حرکت د مؤسسینو د جملې نه وي او د مخکښانو د جملې نه به وي دغه شعر او دا ترنم دا یوازې لکه څنګه چې عزیزي صاحب وویل یو غږ نه دی چې تاسې وباسئ تاسې د دې غږ په توسط او د دې شعر په توسط باندې اوسنی نسل د خپل تاریخ سره تړی او دا موږ او تاسې ته تر ټولو یو ډېر ستر چیلنج دی یو ډېره ستره ننګونه ده چې موږ اوسنی نسل د خپل تاریخ سره څنګه وتړو ما په یو بل مجلس کې هم دا خبره د خپلو دغو ملګرو سره شریکه کړې وه چې په تیر شل کلن اشغال کې زموږ او تاسې تر ټولو ستره غمیزه دا وه چې دلته مصنوعي فرهنګي خلا ایجاد شو خلک نه پوهېدل بالخصوص هغه لوستي خلک نه پوهېدل چې موږ په لویه لاس په فرهنګي خلا کې واقع کړل شوي خلکو داسې محسوسوله چې موږ کلتوري ارزښتونه نه لرو خلکو په غیر شعوري توګه داسې محسوسوله چې موږ تاریخي ارزښتونه نه لرو
د موږ اجتماعي ارزښتونه نشته. بنان انسان دا با ارزښت موجود دی، دا خامخا ځان ته ارزښت لټوي. نو کله چې انسان په خپله ټولنه کې د ارزښت خلا وګوري، تشه وګوري، دا بیا بلې ټولنې ته لاس اچوي. چې په خپله ټولنه کې نمونه ونه ګوري چې د هغه نمونې پسې په مخ لاړ شي، دا بیا بلې ټولنې ته لاس اچوي. بنان دلته د یو پردي فرهنګ د ایجاد کوشش کیږي، او تهداب دا وي چې دلته یو مصنوعي فرهنګي خلا د مخکې تر مخکې ایجاد شوي. که موږ او تاسې متوجه نه شو، شاید د موږ او تاسې د حاکمیت په دوران کې هم دښمن دا کوشش وکړي، او نن سبا فکری جګړه او فرهنګي جګړه دا ډېره خطرناکه جګړه ده. دا د انسان نفسیاتو په ذهن کې دننه هغه خپل ډګر نیسي. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اجازه وغوښتله، یا رسول الله ما ته اجازه وکړه چې زه د مشرکانو حج وکم، مزمت وکم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل ډېره ښه ده، خو یوه خبره ده، فکیف بنسبی، ما نسب به څنګه سي؟ زه خو هم د دې قریشو له جملې نه یم. نو داسې نه وي چې ته حج وکوې او په دې کې خدای نه خواسته دما حج وهم در نوسی. نو حسن ابن ثابت رضی الله تعالی عنه ورته ویل، یا رسول الله لا اسلنک منهم، یا رسول الله زبتا لدی حج من داس با سما لک څنګه لوړونه وخته وستل کیږي. امدا سوس ول رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اتیا مرکو ایتو سرکینا زکتا تا دی عرب و انصاب که معلوم دی، عرب و انصاب در تا معلوم دی نسبون، نو تور توایا چی دا نسب دی حج بیوار دا و دا دی حج بیوار ندا، پا دیکی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اغا نسب ته یو صدمه رسیږي، نو په دې خاطر باندې هماغه ورسره کېناست. او بیا رسول هغه حسن بن ثابت رضی الله تعالی عنه د قریشو او د کفارو حج وکوله، مذمت ذکر کاوه. حتی ګورئ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل شاعران دې ته هڅول چې تاسې د قریشو حج وکوئ، مجاهدین جهاد ته هڅوئ، د شهادت انګیزه ورکوئ. مثلا کله چې د آیات کریمه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والشعراء یتبعهم الغاوون الم تر انهم فی کل وادی یهیمون وانهم یقولون ما یفعلون، دا آیات کریمه چې کله نازل سو، کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنه چې شاعر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم، نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم تراغه و یا رسول الله زه خو نور شعر نه وایم. ولې؟ والله تعالی د شاعرانو مذمت کړی ده، دا آیاتونه ورته ویلې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل ستا دا استثناء نه ده، الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا، دا استثناء دي ندل دل. بي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا ورتويل ان المؤمن يجاهد بسيفه ولسانه، دا شعر ترانا الوستل دا رسول الله صلى الله عليه وسلم لساني جهاد غن، مسلمان هم پتور جهاد کوي هم لسان جهاد کوي. باندې د شعر هغه شعر دی چې هغه د اسلام د دفاع لپاره، د انسانیت د وحدت لپاره، د انسانیت د ښېګڼې لپاره، د هغوی د ښې لارې لپاره ویل شوی. هغه استثنا په دې خاطر راغلې ده چې د ټول شعرو ته ویل شوي دي، لوی لوی کتابونه لیکل شوي دي، ډېر غټ غټ کتابونه دي شوی ګوري. اما داسې دي چې هغه باندې موږ ډېر حساب باید ونه کړو، ډېر حساب پر هغه باندې کول کېږي چې هغه اول د اسلام د وطن د جامعې د پاره د خیر وي او د هغوی په خیر باندې تمام شي. هغه هم دغه دی
تر ټول پر اس کې هم دغه سجه چې مرته ثابته چې هم دغه چې هغه هغه کسان چې هغه مؤمنان او اعمال صالحه کوي ذکر کوي دغه سره او هم هغه کسان چې هغه د اسلام د صد د پاپا خاطر د وطن سره د پاپا خاطر باندې خپل دغه شعرونه چمتو کړي او وایي یقینا دغه ستاسي اشعار او دغه ستاسي صد لیکلي یا ویل کېدل دا ډیر سخت تاثیر گزار و پر ځوانه طبقه باندې څومره د مخکې موږ کندهار کې چې مشاعره درلوده نو زه میبلین صاحب ته ورغلم وچې مشاعره مې هم جوړه کړې وه ما ول وایي دا ښې دي دا خو یو کار وکړي دي کې بیا سپارښتنه یې وروسته وایم دا د ځوانانو پر اذهانو باندې تاثیر لري ځوانه طبقه دا اوري ځوانه طبقه دې ته غوږونه نیسي او ځوانه طبقه یقینا دې څه تاثر اخلي خو په هغه کې سپارښتنه بیا دا وه چې هغسې دوی به دې ته متوجه کړي چې دغه شعر ویل په یو چا پسې ویل یا په شخص پسې ویل یا خدای مکړه د یو چا پسې داسې حج و یا بد ویل د دغو شیانو را وګرځي هغه تمرکز پر نظام پر اسلام پر وطن پر دې شیانو باندې وکړي چې عمومي اشعار وي تر څو دوی د ټولو خلکو پر وړاندې ښه تاثیر هم ولري او دوی هم د ټولو خلکو په نظر کې ښه معلومیږي صحیح ده ډېر خلک شته چا سره الحمدلله د امارت هر مسؤول لکه ستوري داسې دي خو د ده ورسپارښتنه هم دا وه چې مې تاسې دې ته دقوي چې بیا بل څوک هم سبا دا شعر وایي دا به داسې شي اخر به هر څوک د خپل اشعارو په اشخاصو پسې وایي نو د دغه لارې راوګرځي دا د شعر ته ده د هغه طریقه دغه نه ده طریقه دا ده چې هغه د یو جامعه دپاره د وحدت دپاره د وطن دپاره د اسلام دپاره په هغه شکل باندې ویلی شي نو دغه پر دوی باندې ډېر تاثیر ګزار وي پر ځوانانو باندې یوه مسله دا ده بل مسله دا ده یو خو لکه اول چې مسؤلیت دا اوسي ده په شل کلن جهاد کې الحمدلله ما وویل چې ډېر کار وسو په دې کې الله پاک یې وټولو ته اجرونه ولر ورکړي چې چا قلم ښورولی چا نعت ویلي چا شعر ویلي په دې باره کې چا هر څه چا تقریر کړی وي چا په قلمه باندې څه لیکلي انشاءالله دا ټوله دېسه نه دي ملګرو وفرمایل چې دا جهاد یوازې داسې نه و دا ټولو برخو ته شامل دي خو اوس بیا موږ تاسې د هغه راوروسته اوسنی وخت کې مسؤلیت څه دی یو شی سوی دی کدی سی یعنی بدی باره کی بطول سر مقصر یو ده پتح راورست بیا مرش لش سرسوی یو نپویشم ده هری خوان لش دغرا غلی ده دغا نظم و نسق و ربی داره که دلو لش نور کار کول نپویشم مرشتی مشغول سو پا دغا ادارو و کارو بانی مشغول سو کسنگ لش دغا جذبه و دغا دغا لش ده سالم علمیش مرش کوشش کولی چی دا دا اوله سچرال وزارت موږ کوشش کوي چې دغه ملګری ټول در باید راوبلل شي دا وي سره ولي درسي او دا نه چې اوس خالي دا سیمینار مرجه لپاره جوړ کړی دي چې تاسو راسي او د تېر وخت یې کې بیرته ولاړ شي په دې خوشاله شي زموږ یې کې نه هغه د زړه خبره هم دا ده چې تاسو د استعدادونو موږ کار واخلو تاسو استعدادونه په هغه څه کې مصرف شي چې تاسو د څه لپاره نیت کړیو تاسو استعدادونه په هغه څه کې مصرف شي چې هغه د جامعې د نوجوان طبقې لپاره خیر وي دا لپاره موږ نه غواړو صرف دا چې خالي صرف دا سیمینار وسو اول موږ ان شاء الله کوشش پدې کې دغه دی چې هر هغه ورور چې څومره استعداد لري د قلم سره ملګرو ویل دا شعر هم داسې نه دي چې احساس لري دا شعر ته ناست دي د ده د استعداد مطابق باید دی په داسې کار مشغوله کړو چې همدغه نه یوازې چې خالي شعر دی هر هغه څه چې زموږ د جامعې دپاره حفاظت چې زموږ فرهنګ د فرهنګ ساتونکی وي او هغه زموږ د جامعې دپاره خیر وي په هغه کې نور هم د دې شعر وړاندې کار وکړي او د دې حکم د دې دغه خلکو سپیشل کنن دور کې لکه مجاهدینو چې څوک ګرځیدل پدیب سنگ ګرځیدل نن د دې حکم اولویت د دغه دیش په دغه وزارت کې زموږ وزارت اطلاعات او کلتور وزارت کې اولنۍ او غزایوت دې باندې وړاندې کو دې باید مخته کو او کوشش د دې وکړي چې دا چا څومره استعداد په هغه اندازه باندې کلی په کار وږي او د خپل استعداد د جامعې په اصلاح کې سر کې دا خو زموږ عزم هور دی ان شاء الله دا به وي سره په تماس کې دومره دا چې اوس موږ دې لپاره اغه خلک وايي وای د شي ګټل اسانه یي ساتل ګران وي اوس موږ ته نظام الحمدلله اسلامي نظام راغلی دی د اسلامي نظام تر چتر لاندې شون سبا کو خو بیا هم کده باندې ووځي دلته خو نسبتا موږ ته سپدې د میډیا او یا رسنۍ او یا مطبوعات په داخل کې شګي بد نه دي گزاره کوي اما د باندې شړې ووځي شبیر ته راځي ته شوای زور زم د بیمارت ختم سوي شور زم کړي کوم بل انقلاب راغلی یعنی دومره هغه د اسلام دشمنه یا از موږ تاسو د وطن دشمنان دومره لګیږي چې د باندې څوک زید او خاطر راځي دلته چرآسي بیا سره لږ نرم شي لږ سور شي کله خلک چې راغی د باندې ډیر په جذبه کې چرآسي حالات وو ویني وګرځي بیا لرسم شي او نه واقعیت بل کم دي
او تاسو ته معلومی دی چې دا دغه حالات چې دي پر چا ته بار بار ویل خو دې باندې خلکو ته تاثیر ګذاره دي. نو په دې خاطر مویل چې اوس موږ ستاسې مسؤلیت مهم څه شی دی؟ هغه ساتل د اسلامي نظام دی، هغه د اسلامي نظام څخه دفاع کول دي. راځئ چې هغه په قلم باندې، په ژبه باندې، په شعر باندې، په نعت باندې، په مقاله باندې، په هر څه باندې شي، د دې نه باید غافله نه شو. صحیح ده دا خو کله اوس حکومت ته راغلو، صحیح ده د کار ساحې پراخې شوې، اما هر سړی د هر چا سګنوالی و، انشاءالله ترقي و، عزت و، مختتګ و، او استقامت و، او په هغه کې انشاءالله دی معجور دی چې هغه خپل کوم کسب یې د هغه څه چې څومره یې وس کار کوي کار باید پکې وکړي. نه وکړو چې مثلا نن چې موږ تاسې راغلو په یو ځای کې اوسېږو، په هغه ځای کې موږ تاسې معاش لوړ وي، په هغه ځای کې د خدمت مصب لږ هغه لوړ وي، نو د خپله کاره لاس واخلو. ځکه د دې کار کې هر څوک کار نشي کولی، هر څوک دغه ځای ته نشي کولی چې هر څوک هغه په دغه باره کې د هر پند دپاره رجال وي، د هر پند دپاره خلک شته. هغه څوک دي چې په دې کې قلم د یو عادي سړي قلم و، د یو ادیب و، د یو شاعر قلم، دا ډېر فرق لري. که هغه لس مقالې ولیکي، د دې یوه مقاله یې دا د خلکو زړونو ته تیریږي. تباور وکړه کله کله، یعنی موږ کله د یو شاعر یو مقال ووینو، یا کله د یو شاعر شعر واورو، هغه پر زړه باندې لګیږي. ځکه هغه سی دا دغه څه ډېر فرق لري چې عام خلک یې دپاره کار وکړي. په مامورینو موږ دا کار نشو کولی که خلک راډیو کو په تعلیم یافته خلکو کار نشو کولی چې په دغه بخش کې، اما ده کې هغه په دې بخش کې هغه څوک کار کولی شي چې هغه د خپل مسلک مطابق هغه استعداد چې دته الله ورکړی دی هغه کې تاثیر شته، هغه باید په دغه کې سر کې شي، هغه د اسلام او د اسلامي نظام نه دفاع کوي. بله مسله دا ده، دا هغه سره سره بله مسله چې موږ ذکر کوم، دغه ورونه چې کوم ځای کې اوسېږي یا په هر ځای کې چې وي، باید زموږ تاسې ارتباط سره وي. دغه اولنی ځل چې دغه غونډه دایره شوه، موږ دغه ملګرو ته بیا شاباشۍ وایو، الله دې خیر ورکړي. او زموږ دغه باندې خو آینده دپاره ما وویل چې نه په دې کې اکتفا ونکړو، خالي یو سیمینار وي. موږ مخکې هم دا ولیدي چې د شاه حنجره څومره قدر په هره اندازه وي، د مختلفو کټګوري خلک باید موږ ولرو. دا جامعه ده کله کله د هر مقام سره هغه شاعر و شعر د هر مقام سره جدا جدا وي. کله به د علمیت په باره کې وي، کله ترقی په باره کې، کله به د اقتصاد په باره کې، کله د وحدت په باره کې، دا ټول فرق لري. د هر چا خپل قلمونه و حنجره و، دا ټول شي هر څه فرق لري. او داسې هم نه ده، مثلا ما چې اورېدلي دي حتی په دغه ځوانانو کې، د یو چا د یو چا شعرونه خوښېږي په اواز کې، د یو چا په اواز کې، نور خلک مته یې هغه یاره زما د بچا په اواز کې د شعرونه خوښېږي. یقینا موږ دا کله کله داسې راسي چې بیخي متضاد وي. یو چا سمېږي چې ورور دغه سړی خو ما چې مخکې موږ په چیرې امارت کې ورور دغه سړی خو چې هر څونه یې ولګی، ماته خوند را کوي دا شعر ته یو بل دغه پیدا کړه. دا که درته ووایم، زموږ صدر صاحب دغه چې اوس په وزارت داخله کې مهم دی، موټر کې سره سواره وو، یو سړی ما ور پتا مې وراشوله شعر وایي چې در څو ورواچې، ماته خوند را کوي که بل سړی د سرګې څوک ورواچوه. اما دغه سړی بیا نورو خلکو بیا چې ورور خو دغه ښه شعرونه دي، دغه په دغه اواز کې موږ ته ښه خوند را کوي. د دې دا معنا ده چې دا جامعه ده، انسانان مختلف دي، طبعي مختلف دي. دې باندې څوک اکتفا ونه کړي چې ولا یو دوه درې کسان دي همدغه شعرونه وایي. هر څوک هغه خپل شعر لکه ملګرو چې وویل ښه منظم کړي، په خپل خاص وخت کې چې هغه باندې د ذکره مشغوله نه شي، د قرآن نه مشغوله نه شي، د خپل عمل نه مشغوله نه شي، په ښه انداز کې خپله خواري ورباندې وکړي، د باندې راوباسي، او په هغه کې تر ټولو بهتره د هغه کې هغه اصلاح د نیت ده. د دې دپاره یې وایي چې دغه په دې باندې موږ هغه تشه هم ډکوو چې د اشغال پر اتک سره مختلف شیان رایسي وو، هغه نن ټول سوه. راځي چې دغه تشه په دغه باندې ډکه کړو چې هغه یو شعر واوري چې هغه په حماسه کې د وطن و د اسلام و د جامعې د اصلاح دپاره ویل سوی، او پر هغه باندې زموږ د آینده نسلونو یو فایده و اسلام مرتبوي. نه خدای مکه چې داسې څه پر مرتبې چې هغه سبا هغه څه وي چې هغه هم د خپل نسب و هم د قوم د منطقې دپاره پیغور وي. چې د شیطان طاغوت او ظلمونو پر وړاندې نه ماتېدونکی سنګر او د ستایلو وړ ځای و، له دې کبره چې ستایل کېږي او ارزښت ورکول کېږي. دا په حقیقت کې له یوې خوا ژبې ته ارزښت دی چې د دغه ترنم په څپو کې ژوندی ساتل شوی او پالل شوی او په غیر مستقیم ډول کار ورته شوی، او له بلې خوا د هغه فکر روزنه ده چې افغانستان او په ټوله کې اسلامي امت په هر محال کې ورته ضرورت لري. چون دا علمی سمینار دی، نو زما مقاله هم زما موضوع هم د مقالې په سب باندې لیکل شوې ده، خو دې لپاره چې حوصلې ورسره تنګې نه شي، زه کوشش کوم چې د خپله دغه اووه مخیزه مقالې غورچانډه تاسو سره شریک کړم او هغه ټکو ته اشاره وکړم چې راکړل شوي دي. البته زما د مقالې یا د موضوع عنوان دا دی چې شعر څنګه له شعار
او ترانوم څنګه له ابتزال څخه ژغورلی شو. له شک پرته چې هره پدیده یوه ناروغي لري او ستونزه لري. موږ استاسې د درنو مشرانو په ویناو کې سلامونه او نیکې هیلې. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. حکمت الله حکیمي، حکیمي صاحب دا راته وایه چې څنګه په دې خپرونه کې ګډون؟ الحمد لله خبرونه نه بلکې غونډه، غونډه په دې تړاو جوړه شوې وه د ترنم او شعر اړوند، چې په هغو کې د شعر ادیب استادانو پکې ګډون وکړ، هغه څه خبرې پکې وکړې او د اطلاعاتو فرهنګ کلتور، د اطلاعاتو کلتور وزارت وزیر صاحب محترم او د نور معینانو او رئیسانو په شمول باندې شرکت وکړه. د شعر او ترنم په پار باندې دا غونډه جوړه شوې ده، بلکې هدایت د مشرانو دا ورته چې دا ترنم شعر، یعنی شعر په داسې څه پکې شرا ونغښتل شي چې هغه د هیواد دین اسلام شریعت مسایل پکې شرا نغښتي وي. مخکې خو ترنمونه مش کول په بل اړوند، هغه په دې خاطر باندې چې وطن مو اشغال و، اوس الحمدلله وطن امن دی، سوکالی ده. کومې هیلې چې کلونه کلونه د افغان ولس په زړونو کې وي، هغه الحمدلله پوره سوې. اوس په سل کې نه نوي سلنه امن دی، مخکې شپخانې وي، دا ټولو ته یعنی ژوبل شوي کسان، دغه رقم وژل شوي کسان، دا ډېر راتله. الحمدلله هغه اوس ډېر کم سوی دی، صرف په دغه پار باندې غونډه وه. ډېره مننه. داسې غونډې څومره ګټور دي؟ ډېر تاثرات لري، ډېرې ګټورې دي، بلکې د افغانستان په سطح صرف د مشرانو طرفه څخه دا غوښتنه وه چې داسې غونډه جوړه شي. دا لومړی ځل ده او وړې وړې غونډې ډېرې جوړې شوې دي، او بیا یادونه وسوه د مشرانو له لورې چې داسې غونډې باید نورې هم ډېرې شي. تاثرات یې ډېر دي، هغه په دې پار چې شاعر ته دا یادونه وسي چې شعر داسې شعر جوړ کړه، داسې څه پکې راونغاړه چې هغه د وطن رغونه، د یووالي، د اتحاد، د قومي تعصب، ژبني تعصب، دا ټوله پکې ورک شي. ټول د یووالي، که پښتون ده، که تاجک ده، که ازبک ده، که پشهي ده، هر ژبه افغانان چې وي باید ټوله یووالی وکړي. په دې کې یوازې نه چې پښتون ته، دري ژبې ته، پشهي ته، ازبک ته، ټول باید یو سو لاس سره ورکو د افغانستان په رغونه کې او د امن لپاره. مشران ته څه پکار ده چې د دې ترنم ویونکو څخه څه ډول باید ملاتړ وکړي؟ ملاتړ یې دغه ده، یعنی ما مخکې یادونه وکړه چې ملاتړ یې دا رقم ده چې شعر شاعر ته دا یادونه وسوي چې شعر داسې شعر جوړ کړه چې په هغه یو فلسفه ولري، یو معنا ولري، بې معنا شعر نه. نو چې ما یې مخکې یادونه درته وکړه، الله دې اجرونه درکړي. یعنې د وزارت اطلاعات په چوکات کې ورته یو سیستم برابر شي، دوی ته معاش وټاکل شوی، په دې هکله څومره باید هلې ځلې وشي؟ په دا شل کلن دور کې دا کم ترنویونکو چې کم خدمت وکړه، هغه د شعر یا ترنم په هره برخه کې، اصلاحي شعر، د ترنم په ژبه باندې، دغه رقم نبوي شعر، حمد شریف او دې ته ورته د یووالي شعر، د اتفاق و اتحاد په اړه باندې شعر، دا وویل سوه. دلته یادونه ورته وسوه، یعنی دا صرف بې معاشه ده، شل کاله هیچ چا ته معاش نه دی ورکړی سوی. خدای په شوق، اول زه خپل ځان شایم، زه یو کمزوری ترانویونکی یم. په دا دومره دوره کې تقریبا دیارلس کاله ممکن زما د ترانو ویلو کېږي. ما نه معاش اخیستی، نه معاش راکړل سوی ده، نم د معاش لپاره ما ترانې ویلي دي، خدمت په موخه مې ویلي دي. نو اوس یادونه دا ورته سوی ده، تشویق سوی دي چې تاسو ته به نور ترتیب کوم. د خپلو مشرانو، د خپلو هیوادوالو څخه ډیر خوښ یو او تمه اول الله ته شوي، او دوی خپلم دا احساس کوي، احساس ته ورسره. نو ځکه دا غونډه کړې ده چې تاسو ته به موږ د کار زمینه برابر کړو، تاسو ته به موږ د خدمت زمینه برابر کړو، ستاسو خدمت به هم وي او اجرت به هم وي، یعنی څه د کور خرڅه به درکول کېږي. مینهواله ته څوک چې ترنم ویونکي دي، لومړی غواړي چې په دې ډګر کې ګام واخلي، څه وینا ورته لرئ؟ اوس خو الحمدلله ترنویونکي ډیر دي، تقریبا شمیر یې زه نسم ویلی درته، ډیر دي ورځ تر بلې. داسې کسان شته چې دوه ورځې، درې ورځې، تر هفتې، تر یوې میاشتې کېږي څوک ترانه خوان سوی دی، ډېر ښه آواز الله ورته ورکړی ده. چې شعر د اوس حالاتو وړ شعر، د حالاتو مطابق شعر ولیکي،
هغه لکه مطلب د وطن پر غوونه کی د یووالي پاړه باندې چې سره یو سو د وطن په ساتنه کی مخ کی د وطن یعنی د اشغال ختمېدلو هڅه مکول د وطن د نیولو هڅه مکول اوس به ساتنه کول لکه جناب وزیر صاحب محترم چې خبره وکړه اوس به د وطن د ساتنې هڅه کوي ټوله هغه به د شیر په ژبه د ترنم په ژبه باندې په ترنم باندې د دغه په پاره به کوو په ټولو باندې ته به هم زه به هم ټوله مننه چې خدمت ستا بری نهای عزیز جهان سپاس از شما هم که جریان این سمینار علمی و فرهنگی را که از طرف مسئولین وزارت اطلاعات و فرهنگ امارت اسلامی افغانستان اینجا در کابل با مناسبت گرامی داشت از اهل ترانه و همچنان از شعرهای معروف کشور اینجا برگزار شده بود دیدین امیدوار هستم که همچو برنامه ها بیشتر شود تا باشد که ترانه خانه و همچنان شعرهای ما بیشتر تشویق شوند تا به خاطر آبادی و بازسازی این سرزمین زیبای افغانستان ترانه های بسرایند تا ما برویم به طرف پیشرفت ترقی و به سوی آبادی تا دیدار بعد که انشاءالله در خدمت حاضر می شویم شما را به الله پاک بی نیاز بسپاریم الله حافظ نگهدار شما لید نیوز جایگاه خبرهای متفاوت